السلام علیکم، زه عملیار ساجد یم. تاسو ته ښه راغلاست وایم. په دې هیله چې ټول رک روغ اوسئ. یو ځل بیا هم هغه پوښتنې چې نن سبا ډېر زیات کیږي او هغه ستونزه چې ملګري ډېر زیات ورسره مخ دي، په دې باندې زه تاسو ته یو سیریز جوړوم چې د هر موضوع تاسو ته بیل بیل معرفي کړم. هغه موضوعګانې داسې دي چې هر سړی پوښتنه کوي چې کور څه ته ویل کیږي، جنریشن څه ته ویل کیږي، ریم څه ته ویل کیږي، هارد ډیسک څه ته ویل کیږي، اس اس ډي هارد ډیسک څه ته ویل کیږي، ایچ ډي ډي هارد ډیسک څه ته ویل کیږي. همدا ډول مونږ سره مختلف هغه کمپوننټس د کمپیوټر چې دا باید مونږ په دې باندې پوه اوسو. په دې ویډیو کې به مونږ تاسو پر کور باندې غږیو چې کمپیوټر کې تاسو به نومونه اورېدلی چې ډیول کور د مونږ سره کواد کور د دغه چې کور 3 د کور 5 دا کور دی چې د دې کمپیوټر کې وظیفه څه ده. زه د کمپیوټر ساينس لحاظه پرې نه غږیږم، بلکې زه تاسو ته ریل ورلد اگزامپل در کوم، د مثال در کوم، ترڅو تاسو دغه کور په معنا پوه شئ چې دا په کمپیوټر کې څه دنده تر سره کوي او د دې چې کور څونه وي او زموږ کمپیوټر لپاره او موږ لپاره ګټور دی. نو په دې ویډیو کې پر همدې بحث کوم. که تاسو له دې نه علاوه نورې پوښتنې لرئ تاسو کولی شئ له ما نه وکړئ. زه به دغه پوښتنو ته وخت ورکوم او تاسو ته به په دغه بخش کې کار کوم. دغه پوښتنې به زه تاسو ته جوابوم. راځو کور ته. کور چې دی په پروسیسر کې دا زموږ د کمپیوټر څونه کارونه چې دي د په واسطه سرته رسیږي. د کارونو په ترسره کولو کې یوازې دا رول نه لري، نور ډېر شیان هم رول لري. خو کور په دې کې زه به تاسو ته یو مثال درکړم. که چېرته تاسو ته شپږ کارټنې ایښې وي او یو کس او تاسو ته وویل چې دا کارټنې ګودام ته ویسه. اوس ته یو کس یې کارټنې شپږ دي. که ته چېرته دغه کارټن انتقالوې نو ته یو کارټن وړې، لاره کې روانې ځې ګودام ته، هغه ږدې بیرته راځې بل کارټن اوچتې دا وړې، ګودام ته بیا راځې بل کارټن اوچتې دا وړې. دې کې څه خبر راغلي؟ یوه خبره دا چې هغه کار زموږ دونه دروند شي په موږ باندې چې موږ یې ستړي کړو. دویمه خبره دا راغله چې زموږ وخت ډېر زیات ضایع شو. په یو کارټن اخله ځه بیرته راځه بیا بل کارټن اخله، زموږ وخت ډېر زیات پکې ضایع شو. کار هم زموږ سلو روان دی، زر نه کېږي. د دې مطلب دا دی چې ستا کمپیوټر کې کله یو کور موجود یعنی سنگل کور موجود وي نو ستا کار څونه کپته څونه پروګرامونه خلاصوي نو دا ټول پروګرامونه به په یو وخت کې تاله صحیح کار نه کوي، بلکې هر هغه پروګرام به صحیح چلیږي کوم چې په فرنټ کې موجود وي تا سره. همدا ډول که چېرته کور دوه شي یعنی ډیول کور شي بیا به تاسو سره کسان دوه شي. اوس څلور کارټنه دي، دوه کسان یې څلور کارټنه دي، یو کارټن یو اخلي بل کارټن بل اخلي، په عین وخت کې روان دی، ځي ګودام ته ږدي بیرته راځي، دواړه یو کارټن یو اخلي بل اخلي، څلور کارټنه پوره کېږي او زموږ هغه ډېر وخت چې په یو کس کې ضایع کېدو اوس دوه کسان شو، هغه کار لږ زر سرته ورسېدو او زموږ وخت هم بچت شو. چې همدغه ډول مثال زموږ کمپیوټر کې هم موجود دی. کله چې ته یو پروګرام شروع کوي یا کله چې یو پروګرام خلاصوي هغه کور د کمپیوټر کور ته ګوري چې زه دغه کار چیرته وسپارم چې کمپیوټر هغه ترسره کړي. فرض مثال ته ایم اس ورډ پروګرام خلاص کړو. ایم اس ورډ پروګرام یو کور باندې ولګېدو، کور ته ورکړل شو چې ته دغه پروګرام سر ته ورسوه. د دې ترڅنګ ته کمپیوټر کې سندره ولګوله، وی ایل سی میډیا پلایر یې بلې هغه ته ولګو. اوس کمپیوټر ګوري چې دلته دا اوس دغه پروګرام دغه دنده زه کوم کور ته ورکړم چې دا پروګرام هم ورسره وچلېږي او ورسره هغه کار هم وکړي. دا یو مثال دی چې زه تاسو ته درکوم. همدا ډول که چېرته موږ سره کور ډېر شي، مثال موږ سره مخکې کواد کور بیا څلور کور او موږ سره کمپیوټر کې پروسیسر کې اوس څلور کارټنه دي، څلور کسان دي. څلور کارټنه چې څلور کسان راواخلي په یو وخت کې ځي او بیرته راځي، هم زموږ کار زر کېږي، هم زموږ هغه کوم هدف چې موږ غواړو هغه زر لاسته راځي او زموږ وخت نه ضایع کېږي. نو لنډه دا چې څونه چې ستاسې د کمپیوټر کور ډېر وي هغومره به ستاسې کارونه زر سرته رسېږي او ستاسې وخت به بچت کېږي. دا چې مونږ سره څو رقمه کورو، سنګل کورو، مونږ سره ډیول کورو، کواد کورو، اوکټا کورو او ډیکا فکر کوم ډیکا په نوم باندې مونږ سره کورو چې سنګل کور یو کور مونږ سره، ډیول دو مونږ سره، کواد کور مونږ سره څلورو، اوکټا چې دی مونږ سره تو او ډیکا کور چې دی مونږ سره هغه لس کورو په یو کمپیوټر کې. دا چې اوس کورای 3 څه معنا لري، کورای 5 څه معنا لري، کورای 7 دا ټول ډیول کور کې راځي. خو د ده بیا چې کوم هغه کارونه دي هغه به زیات تاسو ته په بله ویډیو کې چې هلته بیا زه جنریشن هم تاسو ته تعریفوم. د جنریشن هغه معنا هم زه تاسو ته وایم چې جنریشن څه شی دی، کمپیوټر کې څه رول اجرا کوي او ټیټ جنریشن ښه دی او که پورته جنریشن ښه دی. بس په کور کې دا یاد ساتئ چې همیشه کمپیوټر اخلي کوشش کوئ چې هغه کور کې ډېر وي، کورای 5 وي، کورای 7 وي، د څونه چې ستاسو د کمپیوټر کور ډېر وي مطلب ستاسو کارونه به
زر سرته رسیږي او دا په دې معنا هم نه ده چې هر کار دې په کمپیوټر کې زر تر سره شي. بعضې پروګرامونه داسې ده چې په هغه باندې د کورای 7 وس هم نه رسیږي چې د هغه سره څنګ بیا نور داسې کمپیوټر کې شیان دي چې هغه ورسره مرسته کوي تر څو هغه کار زر تر سره شي او مخ ته لاړ شي. زه دغه یو موضوع تاسو ته په بیلو ویډیوګانو کې تشریح کوم. په دې ویډیو کې موږ صرف او صرف پر کور باندې کار وکړو. ان شاء الله تاسو په کور اوس پوه شوئ چې د کمپیوټر کور یعنې څه. نو په بله ویډیو کې به موږ تاسو پر جنریشن او پر کور i3 کور i5 او کور i7 باندې رڼا اچوو چې دا څه شی دي موږ سره او د دو دندې موږ سره. نو تر بیا چې زه راځم تاسو په خدای سپارم چینل سبسکرایب کړئ د بیل آیکن کې کوشش کوئ ویډیوګانې آنلاین ګورئ. ما په دعاګانو کې یاد ساتئ. د خدای په امان.